پښتونه لکه بیا چې د وطنه دې وباسي څوک ښکاري نه خو ښکاري چې څرمنه دې وباسي د سوینه به دې خلاص کړي خو په درد به دې اخته کړي دا ستن به در کې پاتې کړي چې غنه دې وباسي د دوران سحر چې په دم نه وجني تا به وجني د دوران سحر چې په دم نه وجني تا به وجني چې په سندره باندې غم نه وجني تا به وجني د دوران سحر چې په دم نه وجني تا به وجني چې په سندره باندې غم نه وجني تا به وجني صبر پکار وي خو تر دې پورې چې خیر وي پکې چې په برګو کې مار لړم نه وجني تا به وجني د ځوانانو لپاره یو قطعه وایم چې د بعضې حسن رغاوړه څه عجیبه غوندې وي د بعضې حسن رغاوړه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېږي په ځای به دې مازغه ودرېږي د بعضې حسن رغاوړه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېږي په ځای به دې مازغه ودرېږي بعضې ښکلا ته په خیرن نظر کتل داسې وي لکه سړی چې بې اودسه په مانځه ودرېږي وای خپل کور وران کو اوس زمونږ په کور کې لار جوړوي خپل کور وران کو اوس زمونږ په کور کې لار جوړوي د پېښور نه هم کابل او قندهار جوړوي خپل کور وران کو اوس زمونږ په کور کې لار جوړوي د پېښور نه هم کابل او قندهار جوړوي پوهه مؤمن سړی د هر چا پیروي نه کوي ساده پښتون سړی د نه سړي نه پلار جوړوي پوهه مؤمن سړی د هر چا پیروي نه کوي ساده پښتون سړی د نه سړي نه پلار جوړوي د وخت د سحر مخنیوي له بل موسی پکار دی چې بس امسا را بغوي او خدای دې مار جوړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکړ واړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکړ واړوي لکه سواتیان چې په جړا په ملکړ واړوي او څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک زمرود رانه په غلا په ملکړ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک زمرود رانه په غلا په ملکړ واړوي سواتیان بهر د مولا او مولا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکړ واړوي ستا بیروخي به داسې ما په ملکړ واړوي لکه سواتیان چې په جړا په ملکړ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نه زمرود رانه په غلا په ملکړ واړوي چې هم ګرمي شي هم ګربي شي هم سړی غریب شي نو خاورې به خویندې په حیا په ملکړ واړوي چې هم ګرمي شي هم ګربي شي هم سړی غریب شي خاورې به خویندې په حیا په ملکړ واړوي د ملکړ سر له چې ورشي زړه موجونه وهي خو چې خپل یار څوک په رضا په ملکړ واړوي چا د سرونو سرسایه چا سرمایه وخوړه خدای دې د وخت هره بلا په ملکړ واړوي چا د سرونو سرمایه چا سرسایه وخوړه خدای دې د وخت هره بلا په ملکړ واړوي او سواتیان به هلته د مولا او ملا فرق وکړي چې یو ځل بیا یې بل ملا په ملکړ واړوي بس کوه سره د قامت سوال د دار سر تخیجم د انقلاب جندر اخلم خیبر تخیجم سره د قامت سوال د دار سر تخیجم د انقلاب جندر اخلم خیبر تخیجم لار کوڅه می په حق وینا قائل نکړی مگر فریب از د کوم چرته منبر تخیجم لار کوڅه می په حق وینا قائل نکړی مگر فریب از د کوم چرته منبر تخیجم هسې د خلکو په تسپو په پټکو دوکشم ساده پښتون یم د خپل رور خلاف سنګر ته خېږم د جالې ځای به مې ورک نه کړي خو هزار به واخلې ته چینارونه سوځوه زه به نختر ته خېږم د جالې ځای به مې ورک نه کړي خو هزار به واخلې ته چینارونه سوځوه زه به نختر ته خېږم داسې وزر لرم چې ستا نه هم خبره تلی شم که ته سپوږمۍ ته خېږي زه درپسې مړ ته خېږم اخرنۍ یو خطبه یم دا باچا له اکثر بیا قارېږي بخیر دی ما ته درست وقار شو خو خطبه یم چې د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم د پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اوښتی یم که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورې بیرغ په لاس په پنجاب باندې اوښتی یم او ته به د هغه زوړ پیرون په شان غرقېږي پکې زه به موسی شان په دریاب باندې اوښتی یم